کچھ پپاک اللہ پپاک نبی ڈیر گران دے ننہاگا اسلام غریب شو زکم زروان دے خلق چدنور پشان سرگر پکل عالم کیو دور دا حضرت پا عرب و پا عجم کیو نن پدروس جهان کے غریب حق دن بے شان دے نن حق اسلام غریب شو زکم ضروان دے خلق چ پپا کلا خلق چ پپا کلا پپاک نبی ڈیر گران دے مولانا صاحب دا سو کوئی دا بیا د چا دی پجڑا کې وې دا څوک ته د لا پیدامنو دا الحاج عاشق رسول عاشق صادق فخر کشمیر مجاهد اسلام جناب الحاج فقیر محمد امین بابا جی رحمت اللہ علیہ نور اللہ عمر خلق چ پپاک اللہ پپاک نبی ډیر ګران دے من هغه اسلام غریب شو زکه مزر روان دے خدا له چاله ورشما چا ته اجاړم په غم د دل چا نه مصلحت او تدبیر اغواړم په غم د دل هر سړی په خپل غمو مقصود کې سرګردان دے نن هغه اسلام غریب شو زکه مزر روان دے نشته د صدیق چې صداقت د دل په کار وکړي نشته د عمر چې عدالت د دل په لار وکړي چرته د سخا د پاره حضرت عثمان دے نن هغه اسلام غریب شو زکه مې ضروان دے نشته د حیدر علی چې نن په خپل اسلام وکړي نشته د اصحاب چې د دین غم سبا ماښام وکړي نو ځکه پاک نبی مې ځکه پاک نبی مې مدینه کې په خفګان دے ځکه پاک رسول مې ځکه پاک محبوب مې مدینه کې په خفګان دے نن هغه اسلام غریب شو ځکه مې زړه روان دے وی خلق چې پپاک الله پپاک نبی ډیر ګران دے نن هغه اسلام غریب شو ځکه مې زړه روان دے نشته فاطمه چې د بابا په دل جړا وکړي نشته عائشه چې د نبی په دل رڼا وکړي نشته حسنین هاي هاي نشته حسنین چې د نیک باغې خزان دے نن هغه اسلام غریب شو ځکه مې ضروان دے اخري کې خدای چاله ورشما بابا جی مبارک فرمایا حاجی محمد امین سے احمد خدایا چالا ورشما چاہتا اجاڑم پا غم دا دین چانا مصلحت و تدبیر اغوارم پا غم دا دین دیرو نن گنلے دن پزان باندھ تاوان دے آئے آئے ایسے وہی کہنے دمارا دن باق پلکار کی مولیانو کار دے حفظانو مفتیانو کار دیرو نن گنلے دن پزان باندھ تاوان دے نن هغه اسلام غریب شو زکه مې ضروان دے خلق چ پپاک الله پپاک نبی ډیر ګران دے نن هغه اسلام غریب شو زکه مې ضروان